السلام علیکم ملګرو، زه یم ستاسو ورور کراچي خان د سواد د ښکلا چینل نه مخامخ، او تاسو به ګورئ د سواد د ښکلا په چینل باندې د سعودي عرب ښکلاګانې. او دلته زه راغلی یم یوې دیرې ته، پښتانه وروڼه دي زمونږ، د دې سره به ملاقات کوو، د دې سره به تپوسونه به دې کوو چې مسافرۍ پې دا وخت څنګه تېرېږي، او د دې سره به دوه درې خبرې کوو. زمونږ سره اوسئ چېرته ځئ مو. السلام علیکم ملګرو، د یو بل حاجي صاحب سره خواږې ناست یو او سعودي عرب ته راغلی د مسافرۍ په باره کې او د کلي په باره کې تپوسونه به دې کوو. السلام علیکم حاجي صاحب. سلام کراچي خان، جوړې صحت دې ښه دی برابرې؟ الحمدلله خیر خیریت دی. حاجي صاحب څنګه دی؟ خیر تېره الحمدلله. خپل تعارف را سره وکړئ جي. بس یار زه خو د کوزو درشي یم، فضل ناب نوم دی. ښه فضل ناب دې نوم دی، ماشاءالله. مسافرۍ ته راغلو جي جي. خو الله پاک مسافرۍ څنګه تېرېږي؟ مسافرۍ خو الحمدلله ښه تېرېږي، ښه یا بده خو الحمدلله ښه تېرېږي. ښه وخت خپله تېرېږي لږه. الحمدلله عمرې به زموږ جي جي مبارک شئ. ستاسو په کلي کې د کوم کلي چې تاسو یې په کلي کې تاسو خلک سیکوي فضل ناب لګیا دی، خبرې اترې کوي. خیر خپل کلي ته مطلب دی لکه ټول ته السلام علیکم او دغه کومې زړه ده کومې ده؟ وعلیکم السلام. نور ورته څه پیغام ورکوئ؟ بس الله پاک دې ښه ساتي جي جي. او موږ دې خدای ښه ساتي او موږ دې خدای ښه ساتي او الله دې هر چا قسمت او نصیب وکړي دغه ښایسته ځای ویني. دا راته ووایه زما پړه باندې ارمان دغه ځای ویني. جي جي. شروع غرض دی او جي پاکستان کې هم کوو جي. او الحمدلله موږ مزدوري خو هر ځای کې انسان یو، خدای پاک ته پیدا کړی غریب مزدوري هر ځای کې. جي. د سواد د ښکلا چینل به تاسو کوت که نه کوت؟ روزانه سړی ستا چې چینل هم هر وخت کتي د سواد خو چې ته به کوم ځای ته تلې الحمدلله مطلب دی د سواد ښکلاګانې به تاسو کتې؟ د سواد خزانه ښه جي. ستاسو ډېره ډېره مننه او ډېره مهرباني. السلام علیکم. خپل تعارف را سره وکړئ جي. زه خو یم د کوزو درشي دی جي. او افسر علي مې نوم دی، د کس سره تعارف ساتم. ښه د کوز درشکې دی. جي او جي جي. نو څومره وخت شو مسافرۍ کې؟ دغه 11 میاشتې وشوې د خیر 11 میاشتې چې نه راغلی؟ نه وی ماشاءالله کړی بیخي نه وی. بیخي نه وی جي او تب ته نه سود هغه د سواد د یخو بو تب ته نه خېږي اورې. ها دغه دی د سواد د ښکلا په شیشه باندې تاسو په ډېرو ملکونو کې خلک سیکوي چې افسر علي لګیا دی ناستې خبرې کوي، نو خلکو ته به څه پیغام ورکوئ؟ بس دا ستاسو مونږ شکریه ادا کوو جي جي. او ستاسو ډېره مهرباني مننه جي چې تاسو زموږ په دې لنډ وخت کې دونه ټایم موږ له راکړو او زموږ سره راډې کېناستئ، ستاسو ډېره شکریه ادا کوم. نو خلکو ته به څه وایئ پیغام؟ پیغام خو دغه د خلکو دغه دی چې مونږ دا د مسافرۍ ژوند دی جي اورې جي. دلته که یو کس مزدوري کوي هلته به نور خلک پراته وي جي جي. اورې نه هلسته نه کورمال د پراته وي، دلته په سړي باندې سخت دی جي. خو هلته دونه چې لکه سړي باندې نورو باندې او نور ماشومان او فیملي چې کوم مسافري د خلک متل کوي د اوسپنې نونیز چلي. جي. نو اکثر چې خلک مسافرۍ ته راشي که نه نو دی څه شاعر غوندې کې شي چې څه شعر او غزل ټپه پسې درځي که نه درځي؟ یاره کراچي خان نو څه ووایم عاشقي موږ نه ده کړې، عاشقي نه عاشقي نه که نه عاشقي نه خو شاعري عاشقي نه خو لکه د سختې پیراج د سخت وجې نه اکثر سړی شاعر شي. نه خو د ډېر غم د ډېر درد د سړی شاعري زده کړي او دغه شي لکه نو موږ شکر د الحمدلله ښه یو برابر یو لکه داسې غم درد یو نه دی کلی. جي جي. ستاسو ډېره زیاته مننه، ډېره ډېره مننه. صاحب تاسو څنګه یې؟ خیر دی خیر دی جي. الحمدلله. خپل الوه الحمدلله. اول په سر خو را سره خپل تعارف وکړئ جي. جی مونږ خو ډېر پاڼې یو ماشاءالله ډډ پاڼې. عمر ثواب مې نوم ډډ پاڼې په کوم ځای کې دی جي؟ دی خرړۍ نه لا پاسه. ښه جي. سواد کې ده؟ او سواد کې. ښه جي ښه. نو په ډډ پاڼې کې تاسو خلک سیکوي چې یاره عمر صاحب لګیا د خبرې اترې کوي د سواد د ښکلا په شیشه باندې څه به وایئ تاسو؟ ټولو ته مونږ دعا سلام وایو د خیر. وعلیکم السلام. ستاسو ډېره مهرباني، ډېره مننه. دلته کې راغلي مونږ دومره جي جي ډېره مننه جي. ستاسو ډېره مننه. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. حاجي صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. حاجي صاحب څنګه دی؟ خیر؟ خیر دی جي. تاسو ښه؟ الحمدلله خیر خیر دی. خپل تعارف در سره حاجي صاحب وکړئ. زما نوم غني محمد دی، د کوزو درشکې د کس اوسېدونکی یم. ماشاءالله غني محمده. د سواد د ښکلا په شیشه باندې تاسو خلک سیکوي په کوزو درشکې لګي؟ جي. نو خلکو ته به څه وایئ په کس کې خلک تاسو سیکوي هغه دي؟ بس ټولو ته زما له طرفه دعا سلام او د لوی اختر مبارکي. ښه جي. نور به ورته څه وایئ؟ نور به ورته څه وایو یاره؟ ښه مسافرۍ کې وخت څنګه تېرېږي؟ یاره شکر دی الحمدلله په دې ساعت کې مړه ستا نازړه غوندې کې دې ووینه اورې. خیر که نه مسافري ده که نه؟ مسافري ده. نه نو ولې څه خفه غوندې کې نه یې ولې؟ نو بس څه کوې یاره؟ یاره مړه هلته دې خلک سیکوي چې یاره هغه د غني محمد ناست دی ځان مه خفه کوه سړی بیا به هم خفه شي. نو مړه نه یو خفه په دې ساعت کې. عمره خو به دې د خیره کړي که نه؟ او عمر شکر دی مبارک شه. نو په دې کس کې کوزو درشکې لګي خلک تاسو سیکوي هغه دي چې یاره غني محمد څه پیغام ورکوي خلکو ته؟ څه پیغام ورکوي؟ بس دغه پیغام دی چې بس ټول ته زما طرفه سلامونه. جي. او سلام خو ته ډایرک ورسېد؟
وعلیکم سلام خان نور څه وایې نه نه راځي څه غزل ټپه څه شاعري څه نه راځي نه درځي ښه صحیح ستاسو ډېره زیاته مننه یو جهانمنه ستاسو ټول ملګرو یو جهانمنه جي السلام علیکم حاجي صاحب څنګه لجي ښه خیر دی جی ټیک ټاک خیر سری دي الحمدلله خپل تعارف را سره وکړئ جي زمانو میرپان دی د کوڅې دروشلې اوسېدونکی د کوز درشخیرې د کس ماشاءالله د کس او جی ښه جي ښه د سواد د ښکلا په شته باندې خلک تاسو یې کوي چې یاره عرفان لګیا دی هغه خبرې اترې کوي لکه خلکو ته څه کوي تاسو ویني او نو خلکو ته به څه پیغام ورکوئ جی ټول ته د زړه د کومې سلام علیکم وایم وعلیکم سلام او ټول ته سلام او د سلام نه پس عرض دار جی ټول مسافر چې کوم دی هغه ښه په طبیعت کې او ښه په خوشحالۍ کې جی الحمدلله جی او وخت ساعت ته الله پاک ښه بس کوي جی جی شکر دی کم دغه چې وو هغه اوس نشته کم مشکلات چې وو هغه نشته جی، جی، د جی. کرونا وه جی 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 د کرونا نه وروستو بیا نور هم داسې او په قسمونه حالت په خلکو باندې راغلي لکه شکر دی الحمدلله اوس حالت هیڅ کله؟ نشته. جی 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 ښه نو نور به څه پیغام خلکو ته ورکوئ تاسو جی نو څه وایو؟ عرفان ما وی مسافري ده که نه جی په مسافرۍ کې اکثر کې خیالي سړی ټپې او غزلې او شعرونه او لکه څه نڅوئ یا یوازې په کار کې لګیا یې وایي جی بالکل دی. نو د کوزو درشخیرې په کس ملګري چې کوم دي کوزو درشخیرې د خلک چې کوم دی جی تاسو چې کوي چې عرفان ناست دی موږ ته به چېرته څه لوبه غزل ټپه څه ووایي څه ورته ووایې که نه جی ټپه غزل خو راغلي جی او وایي خوب خندا په بېغمۍ کېږي رحمانه لږ په قلاره قلاره ښه خوب خندا په بېغمۍ کېږي رحمانه رحمانه ها چې په زړه دې د یار غم وي څه به خوب څه به خندا یو جهان مننه ډېره زیاته مننه ستاسو د ټول ملګرو